ديزي پوری مونگر دلائلو سلسلة ختم اقلا دين پس ترزو دا بریلیانو نا یو سو سوالات کو بے و انسا لگا ہوئی داوا و دلائلو تزو دا دیو کم عقیدہ چی دا مختار کل وا چی نبی علیہ السلام تعالیٰ کلی اختیارات ورکڑی یا نور انبیاء و اولیاء تا اولیاء کرامو تا یا اللہ دا خبر خدای اختیارات ورکڑی دیو تا ورکڑی دی ما فوق الاسباب بی اختیارات مراد دی اولکی من تفصیل کرو دی باب کی رازو دلائل خون تردیزی پوری اتل لسن اللہ شروع الہ الدین پس دا دیو نے اسو سوالات کی اسوال نمبر ایک وہ بریلیانو اے نبی علیہ السلام تا اختیار ہو چی دا اللہ پیغام پٹ لی او بندگانو تے ونر سیو کنا تو ورتا اختیار ہو کدی ہوئی چی اختیار ورتا ہو یا ایوہ الرسول بلد ما انزل الیک اے پیغمبر اب ورس و آغس چنازک لشویلی تا تا من رب بکر طرف در ربستان و علم تفالو کتا دا کاروانکو یعنی پورا پورا پیغامات دیو ان رسول فما بلغت رسالتا و تا ورنر سو پیغامات در رسالت پر پارا نمبر چی سورة المائدہ ایت نمبر 67 دا دی ایت سمطلب دے او کرتنو حاصل دا مختار کل سمطلب شو زکر چی مختار کل اگر چاہتا وی لکی گی چاگر کدا کار کیو کنا دا اگر مرضی چی اسی پر سونو اختیار پر کنی کم طرف پر آگئے او را مناسب اختیار دیتی وی لکی منگبل اور زمو ویلا ما تی اختیار دے کرتا او سبق ویمو کنے ویمو ویگی بخبرا ما تی دے اختیار ذکر تاو سبق ویما او کدیم خپل خو زمیره زورم را باندې نشته یا تا ما ته په یو کار کې اختیار غوښتاف غره کې کې وی کې کې نه کې په اختیار کې دواړه طرفونه برابرې کول او نه کول دواړه طرفونه برابرې حلان کې تاسو چې کوم دا کې درځ نبی له سنت الله اختیارات کلی اختیارات ورکړې او هغه مختاری کل دی مختاری کل د کل بدل ته موږ بحث کړی دی ولې کې اس دا دے مند تاسو نا سوال لکو نبی علیہ السلام دا اختیار وہ کنو چی چاہتا تبلیغ ہو کی نو ورطا دے آیت ملوی کتاسو ہے چی وہ ورطا دا دے آیات سر بسکو فما باللہ پر رسالت او کتاسو ہے چی نو ورطا نو بے و پاگی کی مولان سے ہو کتاسو ہے چی نو ورطا اختیار نو مختار کل سنگ شو کوئی کی بخبر او کل جتاسو پر ممبر بانی ہے تغور کوئی میں زکی بیانو کو بریلیانو زکی نو ما مثال انداور کو مونتل ګورا ما ته اختیار دی که زه بیان کوم کنه کوم تاسو ما باندې زه زور نشته اختیار کې دواړه طرفونه برابر دي روس دا بریلی بیا دا شرکه او ګوره د خپل ځان لپاره اختیار ثابت کړی ویل سلام نه نبی کو ما ته د خر بچی ما ما فوق الاسباب اختیار نه پکړه دي مثال د پاره ما ته تر اسباب مثال ورکو چې خلق پر باندې کوی خپل ځان نه ما فوق الاسباب اختیار نه نه ثابت کړی زه د کل مخلوقات نه ما سی والله ما فوق الاسباب اختیار نه پکوم وہی خبر زمون جگڑ پا مافو کل اسباب اختیار کی دا او پر اختیارات کلیو کی دا مناسب او مناسب تاسو بر لارسی یا کس لارسی اولا والا اولا والا بر لارسی یا کس لارسی زی خان بس تکیه نہیں زی ناغیب مناسب اعتراض کو بلګوره د ځان لپاره اختیار ثابت کو نبی رسول الله نه کوم ته قمقله ما فوق الاسباب اختیارات مراد ده ما تحت الاسباب د کوم څه چې د انسان په وس کې د انسان په طاقت کې د زمو باس واغی کې نشته نمبر دو سوال اے نبی علیہ السلام طرف فرض مون پر خو دو اختیار وکنه مونږ په نبی علیہ السلام پر زو کنه مونږ په نبی علیہ السلام باندې بقې دی وخت پر زو یا بغیر د قې دی وخت نه ته بقې دی وخت پر زو نه وو دا غیر پر نه څه کدي بکاره او بقې دی وخت پر زو وو نو مختار کل څنګه شو ګوره سوال دار دو سوال دی ولې سوال کی اول نمبر سوال ده پر بیر سم پر زو کنم کدی وای چې پر زو پی نو چې فرضیت او اختیار دوه لازم کېدای شي نه شي جمع کړی یو دویم کدی وای چې نو پر زو دلیل راوړې دا غیر پر ځکه د قران مجید د احکامات د ټول اول نه مخاطب شو دی نبی رسول الله هغه نو مستو امت دویم نمبر دا مونږ بقې دی وخت پر ازو کې بغیر د قیدی وخت نه ګور مسار مون سار وخت کې مزګر مون مزګر وخت کې د سټول مونږ ان صلات کانت المؤمن کتابا موقوتا او د مؤمن پر د کامل سو کو نبی صلی الله علیه وسلم نو دا دو سوال چې مونږ په بقې دی وخت هم پر ازو او دویم نمبر په پر ازو مونږ کې لته سو کې د پر ازیت هم لري بقې دی وخت هم لري اختیار کوم زی تلل اوس ګور مونږ سم ماته اختیار دی دا کار نن کول دی زما هو غره بساره کوم مسبخین کوم کوم ازګره کوم او د مونږ په باب کې نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو موږ سي دلیل پېښ کی چې په کې دی او په بعد مونږ پر ازنو بسم الله وکړه شتره شتره نو دین معلوم او شنو سم مختار کول نو د سوالات د دلیل مخکې درځي او نمبر 3 سوال
اي نبي عليه السلام په قران کریم کې تبدیلی اختیار وکنه ګوره مناسب نبی عليه السلام په قران کې تبدیلی کولای شو کنه شو کولای کدي وجه کولای شو عمر دي د دې آیات سره وسکې مشرکین سوال کړه او ته به قران غیر هذا وبدلو راوله یو قران سیوا ردينا او بدلو یا بدل کړي لرا قل ورته وای پیغمبر ما يكون لنشتري اختیار زماره پرا نشتره طاقت زمان او بدلو چې بدل کم دل من تلقائن سي د خپل طرف نه پر نمبر یا رسول یونس آیت نمبر 15 نبی له سو په کول وای ما ته اختیار نشتره نو کتا سو چې اختیار ورته وو نو د دې آیت سره بس کوي کتا سو چې اختیار ورته نو مختار کل څنګه شو نمبر 4 نبی له سو سلام مامور مکلف او مسئول وغيره او کنا سوال د نبی سم مامور مکلف او مسئول وو کنا کنون لدی ایتون سا مطلب شو لا یسالو عما یفعلو وهم یسالون پر نمبر 17 سورة الانبیاء آیت نمبر 23 او دویم زی ارشاد ربانی فلتس فلنسألن الذین ارسل الیهم ونسن خام خا تر سوال تپوس بو کمون دا کسان نا چلے گلے شو دیو تا ولنسألن المرسلین و خام خا تپوس بو کلش المرسلین ونا انبیاء کرام نبی علیہ السلام مرسلین وکی وو کنو وو پکی پر نمبر 8 سورة عراف آیت نمبر 6 او که مامور مکلف او مسئول دی نو به مختار کل څنګه شو څه چې د الفاظ کو مختار کل په مقابل ګوره چې سړی مکلف شو مختار کل نه شو یو سړی مسئول شو مختار کل نه شو یو سړی مامور شو نو هغه مکلف نه شو مختار نه شو خبره ختم شو لدی باب اده هم تاسو ما زم مخ ورز کړي و ایو کس مکتبه ته ورغه ورته ول کاکا بری د غیر مکلف خلاف یو کتاب راکا تجلیات صدر راوښتورته و ویل دا پنځګریانو خلاف راکړه تنسی صاحب کتابونه راوغسته ورته ورکړه ورته ویل د یو یو ډله یې د ټولو خلاف ورته کتابونه ټول اخر کې ورته ویل د بریانو خلاف یو کتاب ورکړه پاسې قرآن یې راوغسته نو ورته ویل دا خو ته قرآن مجید راکړو که نو ما خو نو کتاب د بریانو خلاف هغه ورته ویل دا خو ټول قرآن د بریانو خلاف دی ته چې کوم آیات د قرآن مجید لوی د بریانو دی یقینې خلاف صحیح بیا وبریلان لطیفه ده مناسب سوال نمبر 5 نبی علیہ السلام تر خپل مجلس نه باندې صحابه د وستلو اختیار وکنه ته ورته وو نو د دې آیات څه مطلب شو ولا ته تر دې لذین او تم شړا کسان یدون ربهم چې رب لی رب خپل ویل غلا ته ولا شي سبب یې د دې څه مطلب دی پر نمبر 7 سورۃ الانام آیت نمبر 52 او که ورته نو نو مختار کل څنګه شو سوال نمبر 6 صفوان ابن امیہ او سہیل ابن عمر او حارث ابن هشام اول کی تفسیر سره تیر سورۃ رضی اللہ عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته د اختیار وو چې دې ته بدعا وکي کنه کورته وو د لیس لک من الامر چې بخاری په حواله سردی شاید نزول مونږ ویلو سردی شاید نزول نبی رسول الله دی ته خیرې کولې نمونه به غسته بونو دي نازل کی نو آیات را غي نشته لري ستاره پر اختیار نسسیز او یتوب علیهم یا الله رجوع کی بدی باندې توفیق د توبې مور کی او يعذبهم یا عذاب ور کی ته انهم ظالمون بشکل ظالمان دي پر نمبر 4 سوره ال عمران آیات نمبر 128 دغه څه مطلب دی او کورته نو مختار کل څنګه شو سوال نمبر 7 نبی علیہ السلام د ظالمانو سره د ناس ته پاس اختیار وو کنه نبی علیہ السلام په دې کې مختار وو کمامور که مختار وو فلا تقد مکه نه تباد ذکر رستر یاد نه مال قوم ظالمین د ظالم قوم سره پر نمبر 7 سورۃ الانام آیت نمبر 68 د دې څه مطلب شو او کمامورون بیا مختار کل څنګه شو سوال نمبر 8 نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته اختیار وو چې خپل تر ابو طالب مسلمان کی کنه ورتون انك لا تهدي من احببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو على كل شيء قدير انك لا تهدي بشكته هدايه نشكول من احببت چاته چې وغړی ته چې خو بيستا ولكن الله يهدي من يشاء لكن الله تعالی هدايه کوي چاته چې وغړی وهو على كل شيء نو خو به جنې هدايه مندون کول را پر نمبر 20 سورۃ القصص آیت نمبر 56 دې څه مطلب دی خپل تر ته وي خپل تر ولي مسلمان نه کو او کورته نو نو مختار کل څنګه شو سوال نمبر 9 نبی صلی الله علیه وسلم ته اختیار وو چې مشرکانو ته دعا وکړي کنه که ورته نو نو ماکان نبی ولدینا ندی مناسب د نبی لپاره د کسان د پرسی مومنان دي ایستن بیرو ل مشرکین چې بخنو واړي د مشرکان د پاره ولو کانو اولی قربا گر کې رشتہدار پر نمبر 11 سورۃ توبه نمبر 13 ندی ایت به سم مطلب شي او کوای چې اختیار ورته نو نو مختار کل څنګه شو سوال نمبر 20 نبی صلی الله علیه وسلم د صحابه کی دعای به دعا کوله کنه کوای چې نه کوله نو نصوص قطعیونه انکار دي ذکر نصوص پرې کوا دي نبی صلی الله علیه وسلم دعا او بد دعا نه دعا کړی دي قران او حدیث ایتون احادیث بالکل احادیث کتابونه ډک تیر دي مضمون نه کوي چې کولای نو به مختار کل څنګه شو ذکر چې دعا له بس په خپل بدی دلالت کې چې فیصله دعا کوم کې بختار کې نه الله ته دعا کول بدر میدان کې ګوره اوت کې ګوره خندق کې ګوره نور موازیو کې ګوره صحابي رضی الله رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا دا ټول دعا په صدر دلالت کوي چې فیصله دعا کوم کې بختار کې نه
سوال نمبر 11 نبی علیہ السلام پر قیامت پر شفاعت کئی کنا کہ انکار کوئی نو کافر کی گئی شفاعت نہ انکار کول کفر دے او کہ شفاعت کئی دا منی چی شفاعت بکی نو بے مختاری کل سنگ شو مناسب دا دو خونشی جمع کیا دے دعوت بریری حضرات دی جن بر دیو دعوہ ہوا ہے مونگ اخپل دعوہ پاگی بانے دلائل تفصیلات تیر کھو او ال تراغی مطلب دو طریقوں سر دوستما بیان کو درتیات بھائی کریں انشاءاللہ کدلتی دے ہوئے ماں بریلیانو دعوی بریلیان حضرات ہوئی چید اللہ دا طرف نا دا کن او طول دا کن او طول اختیارات نبی علیہ السلام تا حاصل شوی دی پس نبی علیہ السلام پا تمام تکوینی و تشریعی امور کی مختار کل لے او نبی علیہ السلام دا طرف نا دا طول اختیارات شیخ عبدالقادر جیلانی نا حمول آتا حاصل شوی دی ٹھیک شو مناسب اللہ دا کن طول اختیارات او خپل خدائی اختیارات دی سر بگیو قیدول خپل طول خدائی اختیارات خان دیکھ چی عام اختیارات کی باس نشت رہے ما فوق الاسباب او خدائی اختیارات دلتی بول سر دو قیدولی بریلی از دارو چی دا اللہ دا طرف نا دا کن او طول خدائی او ما فوق الاسباب اختیارات طول ما فوق الاسباب او خدائی اختیارات نبی علیہ السلام تاثر شوی دی پس نبی علیہ السلام نمناسب کنر کل لفظ تیو باسی کنا بعضی مفوق الاسباب یا بعضی خدائی اختیارات چی راشد بیام زمین داو بدپار خبر ٹک دا شرک داو دا بیام پس بتمام تکوینی او تشریعی مفوق الاسباب دل تم قیدو لگئی مفوق الاسباب او خدائی امور کی مختاری کل لے او نبی علیہ السلام ترم نہ دغه ټول اختیارات شیخ عبدالقادر جنیری مولا تحصیل شوی دی او دغه شان نور اولیاء او تام ملاو دی دغه شان تی دغه په عطا سره نور تم ملاو دی هم دغه مشرکان نو مولا سوی مونږ دیو ته او له شباو نه اند الله مونږ دیو ته دغه کوم سم مستقل ذات خدا نه دی چې دې کوم سفر شو کی مریلان چې کوم قسم غلط دلایل پیش کړي هغه دغه دی او یم دی مناسب احمد رضا خان خپل کتاب کې لیکي الامن والعلوم سره پروت ته سو نمبر 85 احمد رضا خان خپل کتاب کې لیکي افتاب طلوع نہیں کرتا جب تک کہ حضور سے نہ غوث اعظم پر سلام نہ کر لے افتاب ناراضی نور ناراضی تر سو پوری چې غوث اعظم باندې سلام ونه کی اور د اجازه ته ونه کی احمد رضا خان خپل کتاب کې لیکي حدائق بخشش شی سیدوم سے 19 د زی تصرف بھی ہے مازون بھی ہے مختار بھی ہے تصرف والا ہم دے اجازت اختیار اجازت امور پلے شوئے دے مختار ہم دے کاری عالم کا مدبر بھی ہے عبدالقادر او پکار دا عالم کی تدبیر کہ ان کے ہم دے نور راخی جی اس کو مئی راخی جی ورز را ولش پر اولی من گور کئی جون ور کئی وغیرہ وغیرہ پدی کی تدبیر کہ ان کے دے نعوذ باللہ حدائق بخشش اس سیدوم صفحہ نمبر 19 احمد رضا خان بل جے کی حدائق بخشش اس سیدوم صفحہ 8 کی لکھی احد سے احمد اور احمد سے تجھ کو کن اور سب کن حاصل ہے یا غوث وی دا احدنا دا اللہ نا احمد تا نبی علیہ السلام تا او دا احمد نا تا تا دا کن او طول کن سو طول اختیارات حاصل دی اے غوثا شیخ عبدالقادر جیلانی سے بیا دی ازمون پختانا ورطا لوی زوان وی بریلیان سیپیان عبدالقادر جیلانی سے بریگونا تا لوی زوان نمبر 5 تنقیم مخ کی مناسب تنقیق او من دیو نمبر 1 نبی علیہ السلام مختار دے بتکوین امور کی بدشری امور کی بدواڑو کی ددری تنقیات شو مناسب یو دویم نمبر نوٹ بال تول کے اول کی مل تلی کے لیو زمون باز با پا ما فوق الاسباب خدائی اختیاراتو کی ما تحت الاسباب اختیارات چی کم دا بندہ پا وسو تا اول کی ملی کے لیو دا چی کم دا بندہ پا وسو طاقت کی دی اگر کی زمون باز نشترے یہ گئی جگہ مفوق الاسباب اور خدای اختیاراتو کی نرازی زمون باز پر خدای اختیاراتو کی دلائل دیزی بولے ہم اخپل دلائل ذکر کردی دی داوام ذکر کردی دی دینا پس راجد دیو دلائل گورو وما آتاکم الرسول وغسج درکلی درکی داوش کا رسول فخوزوه پس ونی سیاغی لرا عمل لوکی پاگی پر نمبر 28 سورت اللہ سید نمبر 7 استلال دینت بریلیان ہوئی دینا ثابت ہے جو نبی صاحب امت تر طول سیزونو یعنی دا ہر سور کون کرے کاغو غواڑی ورکے ہو کنو غواڑی نوے ورکے ہو ثابت ہے سواچ نبی علیہ السلام مختاری کل لے جواب نمبر 1 دعوت دلیل کی مطابقت نشترے دعوت دار چلے تمام تکوینی و تشریم و امور اختیار دا نبی علیہ السلام سر دے او دا غیر طرف نه د ټول اختیارات شیخ عبد القادر جیلانی لیزوان تاثیر شوی دی او دا غنه به اولیاء کرام هغه به اولیاء کرام کی تقسیم کړي دي نمبر 2 د بریان د استلال بلکې تحریف د قران مجید د نصوص قطعیونه خلاف دی
نصوص مخ کی تیر شو کن تیر شو مناسب اگر طول نصوص نہ خلاف دے اور یہ معتبر مفسر حوالہ پیش کی چاگر دی ہے دلان دی پر مختار کل کے دو معنی سے لال کلی رستا سو شرکی عقیدہ لکلی اور لکلی جر دی ادم دا ثابت کی نمبر 3 دلتا تا کم دنہا کم پر مقابلہ کرا غلہ دے او دنہا تعلق دا دا امور شرعیہ سر دنہ ہی تعلق دا امور شرعیہ سر دے پس دلتا دا اتا کم پر بانا دا امر کم سر دے پس دا تک یعنی کم سیز چی تاسو دا امر کی اور کم سیز دا تاسو مانا کئی سمطلب دے دلتا تا کم دا چا پر مقابلہ کرا غلہ دے نہا کم او دنہ ہی تعلق دا چا سر دے امور شرعیہ سر دے پس دلتا اتا کم پر بانا دا امر کم سر دے پس دا تکوینی امور سر دے اس قسم تعلق نشترہ دی کم چی مفوقل اسباب دی دا مضمون په خپل نبی علیہ السلام په دې الفاظو کې بیان کړل دی بخاری شریف جلد 2 صفحه 1082 قدیمی چاپ مسلم جلد 2 صفحه 282 ما نهیتکم عنه اغه سر چې منه کوم زه تاسو دغې نه فاجتنبوا پس اجتنابو کې ځان وساتئ دغې نه وما امرتکم اغه سر چې حکم وکم تاسو په هغې سره نو ففعلوه کوئ هغې لره ما استطعتم څومره چې طاقت ستاسو د خپل طاقت مطابق په هغې عمل کوئ بل حدیث کی راضی مستدرک جلد 2 صفحہ 289 وفعلوا ما امرتم به وكوي اغس جو كم كنت استباغي سرا وانتهوا عما نهيتم او من کی گئی داغ سنا چیز من کوم جتا اس داغی نہ مستدرک جلد 2 صفحہ 289 دریم روایت کی راضی پیدا امر تو کوم بشین کله جو کم کوم استاس تو یوسس سرا فخذوه بس عمل کو فخذوه منو بس عمل کو باغی مستتاز سمرج داغ استاس و اذا نهيتكم عن شيء او کلی جتا سو من کوم یوسس نو فنتو من کی گئی داغی نہ سمر جس تاسو طاقت ابن ماجه جلد 2 ابن ماجه صفحه نمبر 2 مسلم احمد جلد 2 صفحه نمبر 355 د نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم د منصب د امور دین بیانولو او د ایت هم دغه مراد ده څنګه چې مسلم شریف جلد 2 صفحه 264 کې حدیث کې راځي نبی سم فرمایي کله چې تاسو تر دین دی او امر حکم وکم نو خامخا وکوي او مخ کې وای انتم اعلم بامور دنیاکم دا مناسب یو کال مدینی منورې والا زمون خلک دا قلم یې دی مناسب پرې ونو کې صحیح دی او سو یو قلم وای قلم یې دی باغی سره میوه خرازی یو کال انصارو قلم یې خو نبی صلی الله علیه وسلم ته دی دا سره پر ول دی را پر نبی سمور ته دی ته ضرورت نشته رمې دی دی پرې خره بل کال خجوري خراب شي نبی سمور ته دا به فرمایل بل انتم اعلم بامور دنیاکم تاسو خپه پویږئ په کارونو د دنیا ستاسو یعنی زمانه خپه پویږئ تاسو د خپل مرضی مطابق کوئ یا بل حدیث کې راځي انتم اعلم بامور دنیاکم تاسو خپه پویږئ په امور د دنیا ستاسو یعنی دنیا امور تاسو په خپل خپه پیژنئ نو دین معلومه شو چې نبی رسول الله د دین کوم امور امت ته رسولې دي په هغې عمل ضروري دی بس نه چې منه کړي دي د هغې منه کېدل ضروري دی دین دا قطر نه سبب شي نبی سم مختار کړلې ګوره مسل جواب حاصل درې اوږد شو حاصل دارے توجہ وکئی ندی جواب حاصل دارے دلتی اتاکم پماند سر دے اتاکم پسم مقابلہ کی رغلے نہاکم نمونا سب ددین اسم مراد شو امر اگر دست سس چیتا اس کسا حکم وکم او دا حکم او دا دا امر او دا نہیں تعلق دار چا سر رئی دا امور تشریعی او سر رئی تکوینی او سر رئی او پا امور دا تشریعی تشریعی کی نمی درمیر صلی اللہ علیہ وسلم منصب اگر بیان دے دا امر او دا نہیں حلال و حرام او دا تشریعی دا تکوینی امور دا پار بیلان دی بل حدی من دری حدیث پیشلا نبی صلی اللہ علیہ وسلم معنی کلی دا بل چاہتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا معنی و دا مطلب پا مقابلہ کی معنی و مطلب بیانول اور اگر غلط یا قریبا استلال کول دا دا حد درجہ ہم آقد او بی دینی دا تحریب تا قرآن دے دویم نمبر دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم منصب دویم نمبر نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث دا بخاری پا دیبانے پیش کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم انتم اعلم بی امور دنیا کم تاثر دنیا امور بات زمان زیاد خپے پیئے گئے جو سنگ تاثرین ترازی مغسی کوئی با دیبان کی نو دیرم معلوم اشوال چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کار سو تشریع امور بیان کو دغه منصب دغه بس نو دین دا نو مله شریعه سم مختار کلو بس دیت د غلط استدلال نه دلیل نمبر 2 وما كان لمؤمن ولا مؤمنه او ندی مناسب دی وی مؤمن دی مؤمن سره مؤمن خج د پاره اذا قضى الله ورسوله کله چې فیصله وکړي الله ورسول الله امر د یو کار اي يكون لهم الخير دا چې شي دغه لپاره اختیار من امر د کار دغه نه د الله رسول الله فیصله وکړي د الله رسول به بل چاته اختیار نشته خبره ختمه شو پر نمبر 2 سورۃ العذاب آیت نمبر 36 دین معلوم شو چې د قضا او د قدر په سلی الله تعالی او د غد رسول دواړه کوي دا مناسب تاسو ته استلال دی یا تیار دی کنه دا غورتیا دی واقعي کنه
د بی بی زینب رضی اللہ عنہ زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ چې نبی علیہ السلام په نکاح کې بل زید رضی اللہ عنہ سره نکاح شوی او ټوبره تفصیلی واقعہ چې بیا طلاق ورکړو هغه واقعہ ته مراد ده. جواب نو داو دلیل کې مطابقت نشته رې ځکه داو سو مناسب الله خپل ټول اختیارات خدای ما په غلا سم چاته ورکړي او نبی علیہ السلام بیا چاته ورکړي لوی ځوان ته لوی ځوان بیا په اولیاو کې تقسیم کړي دي حدې کې دې ذکر شته رې اشاره هم پکې نشته رې نو نمبر دو ربریانو استلال بلکې تحریف دغه مخ کې محکم او قطعی دلایل نه خلاف دی بل د یو معتبر مفسر حواله پیش کی چې دی آیات نه نبی علیہ السلام په مختار کل کې دوسر استلال کړی. نمبر تین نبی علیہ السلام د الله تعالی د فیصلې بیانونکی دی په خپل فیصله کوونکی نه دی. امام سیوطری مولا په خپل تفسیر کې دی آیت لاندې همدغه لیکلی دی عبارت ادا دی بېشکه فیصله د نبی علیہ السلام هغه فیصله د الله تعالی ده لکه چې فیصله د نبی علیہ السلام به امر الله و وحی سره کیږي د الله په امر او په وحی سره کیږي. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى پر نمبر 27 سورۃ النجم آیت نمبر 3-4 تفسیر اکلیل جلد 6 صفحہ نمبر 28 تا تازی لایا دلیل نمبر 3 ولو انہم بستے درو دویم سبق شدرین برسر بستے.